أفواه تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها شهدا وحفاوة. شيخ الإسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ الفتاوى المصریہ کی فرمائی من ظن أنه يأخذ من الكتاب والسنة بدون أن يقتدي بالصحابة ويتبع غير سبيلهم فهو من أهل البدع. سوک چه دا خیال کئی چه دے با قرآن و سنت مان عمل کئی او دا صحابہ کرام و فهم پک نمانی او دا حقی پلار روان ندے نو دے دا مبتدعین ندے. وجه دا ده چې صحابه کرام موږ ته دین را نقل کړی دی د کتاب او سنت په نصوص باندې هم دوی با خپویدل او د کتاب او سنت فهم دوی ته خسته حاصلو. نو کوم یو انسان چې دا دعوه کوي چې زه قرآن او سنت باندې په خپله پوهیږم او زه په خپله خوښه د هغې نه استدلال کوم د صحابه کرامو فهم ته ضرورت نشته نو دے مبتدع دے. ځکه قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي چې کله یو انسان د الله او د الله د رسول خلاف وکړي بیا وایي ویتبع غیر سبیل المؤمنین او د مؤمنانو په لاره باندې نه ځي بیا الله فرمایي چې نوله ما تولی او بیا د جهنم تهدید ورکوي. د دې مؤمنینو اولنی مصداق صحابه کرام دي. نو څوک چې د فهم د نصوصو کې د هغوی په لاره روان نه وي هغه د مبتدعینو نه دی.